د قادیانیان دا پټ دي ډونه راهي لیول باندې کار کوي موږ تباہ او برباد کو هغه عبدالله واحد قریشي چې دی هغه مفتي هغه اوس په جاز کې د اطلاع اعظم په پیایي کې هغه ډوډۍ موډۍ شی مې ورکی په هغه کې شیزان کمپنی هغه کیچپ چې کم دي دا ورته دی دا کیچپ چې دی د شیزان کمپنی دی شیزان د قادیانیانو کمپنی ده صحیح سو دا قادیانیان دغه شان خرڅوي بیا راولاړي په دې کې مطلب الله رب العزت هم ورته ویلي ته په 100 روپۍ کې څو زکات ورکړي په لک روپۍ کې به څو ورکړي 2.5 قادیانیان په لک روپۍ کې 1000 روپۍ ورکړي د خپل قادیانیت لپاره پر موږ فرض زکات په لک کې 2.5 روپۍ دي دوی څو ورکړي دوی 10 پیسې چې دغه زور کوم دا خپل دین د خپل اسلام چې دی بولي نعوذ بالله صحیح سلو نو هغه سړی ویلی ول دا قادیانیان هم دغه مسلمانان لکه دیوبندیان چې مسلمانان دي صحیح سو دیوبندیان خو د الله رسول خاتم النبیین دي قادیانیان وایي چې نه دي خاتم النبیین نو اوس ته څه چم کوي تا خو د مسلمانان کول خپل ځای د اسلام وایستی ولو ان تلقى اخاك بوجه طليق د الله رسول فرمایي ته وکښنی نیکي ته په کم نظر مه ګوره قسم د چا سره ملاوي چې په پراخ دلته ملاوسي عايزانو د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم ارشاد دی مسلم شریف حدیث دی د الله رسول فرمایي لا تحقرن من المعروف شيئا تاسو و نیکی ته که څه هم معمولی نیکی په کم نظر مه ګورئ ولو ان تلقى اخاك بوجه طليق که څه هم ته د یو مسلمان ورور سره ملاویږي په خندا ملاوسي په خوشحالي ملاوسي په پراخ تندي باندې ملاوسي عايزانو زموږ ژوند چې دی دا د ګناو سره ډېر مخامخ دی پر هر قدم لمش ګناوي کیږي پر هر قدم لمش خطاوي کیږي او پر هر قدم مج و ګناه او خطا ته مخامخ یو دا اوس را روانو پر دا روډ باندې هغه یو معذور سړی و هغه پر روډو چې د دې ژوند دی الوی پارسل ور سره ولو کچری ټولې کاغذان ټولې پر دا روډ باندې بيدي پر دا نالي پر غاړه بيدي داغو کپڑے به خډيري خیرنی داغو کخولې کداغو چوټي کداغو لباس کپڑے صدرې پټو به خډير خیرن ما دا شورته قتل ما ویلې ګوره دا سړی په ظاهر باندې کپڑے څونه خیرنی دي هر سړی ځان جن ګوري چې زه و څنګه ته ونه درېږم د زما څنګه ته ونه درېږي او زه د سره نږدې نه سم زما کپړې را خرابوي د کپړو بوی چې دی هغه چې په دې خبره زموږ د ټولو سره خلاص دی ما دا سوچ کوي ماول په باطن کې موږ ټول دغه سي ګناګار یو دای په ظاهر باندې کپړې خراب دي موږ په باطن کې د الله په دربار کې دغه خیرن یو پر هر قدم ګناه را څخه کیږي پر هر قدم غلطی را څخه کیږي پر هر قدم باندې خطا چې دا غره څخه کیږي وس هغه سړی په ظاهر باندې چې شدي خیرن دی هغه سړی په ظاهر باندې ګنده دی ما او تا په باطن کې دغه سي ګنده یو دا سړی ما او تا په خپل سترګو ویني ما او تا سر باندې خلاص دی زما او تا په عمل باندې بیا الله رب العزت چې دی هغه خبر دی نو لہذا د الله رسول فرمایي چې تاسو و معمولین کته شنی نیکی مو وایست ومعمولین کته کم نیکی مو وایست سم معلومه د الله رب العزت د هغه نیکی د وجه چې ته په کم نظر بولې ته په کم نظر ورته ګورې د هغه وجه الله رب العزت تاو بخښي لکه څنګه لکه موږ ډیر ور دا خبره اوریدلې ده الله رسول فرمای بخاری حدیث دی صحیح حدیث دی چې وا زنانه وا هغه بلار هم وا هغه بدکار هم وا هغه مطلب نیک زنانه نه ولا پر لار روان نه و یو څاولو نو هغه څا کې دی خپل مطلب وبم چې دی چلې پکار ولې نو یو سپي ولو دا سپي چې دی هغه دومره ترې و چې دا ځکه چې دا نودت یې رسوي ول لږ خشنه می درلوده په دې باندې خلې لګولې نو دا په پوس ولا به له داغت څخه یو رقم وبره وېستل دغه سپي چې دی هغه ور باندې وبکای د الله رسول فرمای زید دغه ونی کې و چې الله رب العزت دغه زنانه چې دغه جنت لره بوت و د الله رسول فرمای لا تحقرن من المعروف شيئا تاسو وکشنی کې ته په کم نظر باندې مګوري دغه کشنی کې چې دغه به تا جنت لره رسي دغه کشنی کې چې دغه به ستاسو د نجات سبب چې هغه جوړیږي یو مثال ماته د بخاری د حدیث درکې چې یو زنانه هغه سوال چې مطلب بیلار هم و بدکار هم و پلانای لیکن د یو سپید وجه الله رب العزت دا زنانه چې دغه وبخښله نو اوس کدي زنانه و دې نیکی ته هر څو په کم نظر کتلې وو هر څو یې کم بللې وا خو د دې نجات الله رب العزت په غښنی نیکی کې کښې شوی بل حدیث کې راځي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي ما یو سړی په جنت کې ولیدی چې ومل دی ډیر خوشاله ډیر طبيعت برابر بیا ما پښتنه جنې وکته جنت لر پچیش راغله
په کم نیکی پر حج راغلی په جهاد راغلی په تهجد راغلی په علم راغلی په تبلیغ راغلی دا مثال درته وایم هغه ورته ویل یا رسول الله مسلم شریف حدیث دی یو ورځ پر لارې را روان ولم نو په لاره کې یو شی پروت یا ډبره یا لوټه یا دغسې مطلب یو لرګی مرګی دا ما په پښه باندې پورې وی لرې مې کوي د لارې سمال داسې نه څوک پکې ګزار سي چاته تاوان ورسیږي د الله رسول فرمایي دې سړي ما ته ویلي الله رب العزت پر دې خبره جنت ته راوست لکه ما ته چې پر لارې باندې روان یو نو بیا یو داسې شی پروت چې هغه تاواني موږ په پښه د مخه وباسو چې ومېستی اوس په ظاهره خو دا څه نیکي ده اوس لمونځ څونه غټه نیکي ده جهاد څونه غټه نیکي ده حج څونه لویه نیکي ده دغسې مطلب د دنیا ذکر و اذکار و تلاوت څونه لویه نیکي ده دلته په پښه باندې ما ورته دا شی لرې کړي د الله رسول فرمایي ما په جنت کې جنتي ولیدی هغه په دې خاطر جنت لره تللی نو د الله رسول فرمایي لا تحقرن من المعروف شیئا تاسو وچنی نیکي ته په کم نظر باندې مه ګورئ دغه چنی نیکي چې د هغه به الله رب العزت ستا دپاره د نجات سبب چې دی هغه ګرځوي لکه چې څنګه دا خبره د عزیزانو موږ به کمې نیکي ته په کم نظر نه ګورو صحیح سو داسې به وچنی ګناه ته په کم نظر باندې نه ګورو چې یاره دا خو دونه خبره نه ده یاره دا خو دونه خبره نه ده دا شیخ صاحب رحمه الله یو روایت را نقل کړی دی یو حافظ د قرآن هغه په حرم کې طواف کوي چې طواف یې کوي نو بیا پر یو چا باندې به نظر لګېدلی هغه نظر ښه نظر نه و هغه غلط نظر ولو وی الله رب العزت د دایون نظر په بدله کې قرآن جنې هیر کړي د قرآن حافظ ولو په ظاهر خو ټیک دی صحیح ده پلانی دی یا پلانی دی یا زوی دی یا لور دی یا خور دی یا په ظاهر دغه توري ټیک د زنانه د تیرس ولا یا یو څنګه توري دی نو زه ډېر توري زه احتیاط ډېر کوم په د خپلو خبرو کې ځکه توري داسې توري وایم چې هغه زموږ دپاره د پریشانۍ سبب جوړ نه سي یا یو خور لور د خپل پلار د ورور د زوی په مخ کې اورېدلی نه سي نو دغه د شیخ صاحب رحمه الله فرمایي الله رب العزت قرآن جنې هیر کړي قرآن صحیح سلو دا اوس ګوره تا کشنی ماځي معمولي قدر ګناه دې وبلله ګرڅه دې ګناه بلل هم نه ده لیکن ستا انجام چی شو انجام دا سو چې په ژوند کې الله رب العزت لتا قرآن یاد کړي هغه یو مشهور واقعه ده زموږ از شیخ صاحب رحمه الله په خپل ابیتی کې را نقل کړی ده زموږ ډېر بزرګان په خپلو کتابو کې را نقل کړي سید احمد اندلسي دا د اندلس ډېر بزرګ الله ولا ډېر مریدان یې درلودو ډېر مطلب شاګردان یې درلودو مسجدان مدرسې نو دی حج لر روان ولو په سفر باندې د سره ډېر مریدان ورسره و د سره ډېر شاګردان ورسره ولو نو پر لارې باندې بیا دی یو کلی رالی هغه کلی مطلب د عیسایان ولو بیا د هلته چې دی دا کلي ته ورسېدی نو ملګرو د هلته بیا څه پړاو مړاو کړی بیا چې روانېدلو ډول زه نه در سره ځم ته یې ولاړ سه ولې نه چې بس د لې او څنګه د لې پیر صاحب ته د لې پاتېږي او موږ به روان یو خو خیر خبره هله مریدان ټول ځینې ولاړو چې ولاړو دا مریدان دی د لې پاته سو نو دلته پر دا ګودر باندې څه انجونې یا څه زنانې راغلي وي یا به اوبه وړلې یا به کپړې پرېنځلې بیا هر څه چې کول نو په دې کې پر یوې زنانې د ده نظر ولګېدی بیا هغه زنانې ته اپر دا وسو چې زه ستا سره واده کول غواړم بیا دا زنانې د پلار سره میلاو سو چې میلاو سولو زه مختصره خبره درته کوم چې میلاو سو هغه پلار چې و هغه ورته ویل چې و بلکل زه زما لور در کوم څو شرطونه لرم څه شرطونه لرې اول شرط دا دی ته به دا کلمه و اسلام پرېږدې موږ عیسایان اول پر دواړو سترګو اسلام او کلمه له ما پاتې دویم شرط دا دی چې ته به صلیب په غاړه کوې د عیسایان دی دا صلیب نشان دې دا معنا ده چې عیسی علیه صلات وسلام پانسي سوی دی او بله خبره چې دغه د زما دا خنجران دي دا رمه ده دا به ګورې ور پر دواړو سترګو خیر نو وخت تېرېدی بیا به وخت یو مورید رالی پسې وګرځېدی چې رالی ویې کتل دی مطلب اسلام جن پاته سوی دی د خنجرانو رمه ده دی ورته ولاړ دی ډېر هغه مورید هم ډېر زړه ورباندې وسوځل سو چې دا څنګه معامله وسو خیر ولاړ یا مورید پوښتنه به پر کړی بل وخت بیا یو مورید رالی بیا یې پوښتنه ځینې وکړه چې ستا قرآن یاد ول هغه قرآن دې اوس هم یاد دی ولې هغه قرآن هیر سو رس یو هغه آیات مې په یاد دی چې الله فرمایي که په تاسو کې څوک مرتد سولو مطلب دین و اسلام یې پرېښوئ تاسو څه به کولی سئ بیا احادیث چې دې یاد ولو هغه مطلب حدیث کې دا غوولو چې څوک مرتد سو تاسو مطلب وجلی سي بیا درې ورځې هغه لویه مسله ده او نو بیا بس ناستو دغه خبره بیا یو وخت یو مورید رالی پوښتنې لره چې رالی بیا دی د نیت پر غاړه د هغه غسل یې وکړي نو غسل چې وکړي بیا راوختی کلمه یې وویلې بیا پوښتنه ځینې وکړي چې دا څه پېښ شو ولې دا چیز وسو ده ورته ویلې ول هغه وجه دا وله چې زه کله پر دا کلي تېرېدم دا عیسایانو مال دا جهنمیان دي دا به ګرده جهنم لره ځي الله ته دې خبرې خوند دا ماته ته ډېره مختصره خبره وکړه زه اوږدوم نه زما سبق نور دی
وای الله رب العزت الهام دې ته وایي چې الله رب العزت د ملائکو په ذریعہ پزړه کې خبر نیک خبر ورواچي د الله رسول فرمایي دا د فرشتو له جانب وي بد خبر دا د شیطان له جانب وي پزړه کې الله رب العزت دا خبر ورواچي ولې تا و دي عیسایانو ته ډیر په کم نظر وکتل چې دی جهنمي دي زه جنتی یم دا دی په یو سات کې مته هم جهنمي کړلې په یو سات کې مته هم جهنمي کړې و دا چې شولو اوس خبره دا ده چې د دې عیسایانو ته په کم نظر وکتل دعوت تبلیغ والا وایي دعوت تبلیغ والا و دا کافران په یو خبره کې تر مسلمانانو ډیر شدي کافران تر مسلمانانو په یو خبره کې ډیر شدي هغه څنګه هغه دا معنا ده چې کافر ته 24 ساعت غنټه د اسلام دروازه خلاصه ده چې کله کلمه وایي مسلمان او مسلمان ته 24 غنټه د کفر دروازه خلاص کله کافر کېږي نعوذ بالله د ایمان او د اسلام مسوسي نو کافر په دې حواله د مسلمان شدي د اسلام دروازه وخت خلاصه ده که مسلمان بیا په دې حواله چې د کفر دروازه وخت د خلاصه ولاړه نو په کم نظر ورته وکتل څه وسلو لا ایمان جنې واغسته اسلام جنې واغسته کلمه جنې واغسته قران جنې واغسته علم جنې واغسته صرف پر وخت خبره باندې چې دا پزړه کې راوګرځي دا غریبان چې هغه چشتي هغه جهنمي دي نو د الله رسول فرمایي لا تحقرن من المعروف شيئا تاسو وکښنی نیکه ته په کم نظر باندې مګوري لکه چې وکښنی نیکه ته ماته په کم نظر نه ګورو نه ورته ګورو هغه ماته جنت لر به ولې سي وکښنی ګناه ته په کم نظر نه ګوري چې دا د خاص خبره نه ده ولې یو لوی ګدام را واخله ټال را واخله لوی ګدام په معمولی خبره باندې دا ګدام ور نه دی اخسته دا ټال ور نه دی اخسته چا سیګریټ کوي چا بیړی کوي چا دغه څه اور لګي تو هغه ماچ سر سره او باکستانه ولې دغه کښې بڅر کو ورځدله ټول ګدام ور نه دی اخلي دا څه نه معمولی ګناه زما استاد ټول ایمان چې دی هغه رسوځي دا زما استاد ایمان مثال چې دی هغه د ګدام دی هغه د لوی ټال دی په دغه لوی ټال چې دی په معمولی خبره باندې ولاړ سي اور واخلي توري ایریسي داسې د ازما استاد ایمان نعوذ بالله پر چني خبره باندې هم دغه سي خرابېږي لکه نن ما یو د کراچۍ کې ما په خیال سره د قادیانیانو عبادتګاه ده نو قادیانیان چې دا مسلمانان دي د اسلام وتلی دي دا د ذوالفقار بوټو په وخت کې علیدا علما ډېر منډه ترنده وکړه د سر ډېر مناظره وسولې نو زموږ په عین کې دا خبره ولیکل شو چې دا کافران دي د دې په کوپر کې وزره شک نشته اوس د خپل عبادتګاه ته د مسجد نسی ویلې صحیح چلو یعنی ګوره خبره دا ده لکه اوس دا زموږ په معاشره کې يهود را واخله نصارا را واخله د يهودو نصارا خو ډېرې خبرې دي اوس يهودي خپل عبادتګاه ته مسجد ویلی د زموږ کوم ځان کولی نشي کولی او داسې د دې قادیانیانو دپاره هم لاره وتړل سو ولې دوی وایي پیغمبر علیه الصلاة والسلام خاتم النبیین نه دی آخري نبی چې دی هغه غلام قادیانی دی چې د نن 130 کاله مخکې په هندوستان کې تیر شوی دی په لاهور کې مړ سولو په لیټشن باتروم کې مړ سولو مردار ورته وایي مړ ورته وایي استقبال خوښه ده نو دا مسجد چې دی دا په دې ځانو ته دی احمدیان وایي احمدیان په بار ملکو کې دی ډیر ګرځي د احمدي په نامه خلک څه کړي دي خلک بیا کافران کړي دي له کوپر سره راو باسي و بل کوپر ته ودرې او دا خیال چې مسلمان شول څونه شایسته بل دی احمدي صحیح سلو نو دا اوس چا ټویټ کړی وو هغه ویلې ولکه چې څنګه دیوبندیان مسلمانان دي دا خلک چې ځانو ته مسلمانان وایي یا دیوبندیان یا د رقم بریلویان یا سلفیان غیر مقلدین علی حدیث یا پنځپیریان صحیح سلو دا مسلمانان دي او په دې خو وزره شک نشته دی وایي دا قادیانیان هم د رقم مسلمانان دي هیڅ یې وزره شک نشته لکه ته چې خپل مسجد ته د الله او کور ته مسجد وایي د دې عبادتګاه چې د مسجد دی او د مسلمان دی شاید یې بلو دی څنګه خبرې نو دی اوس د قادیانیانو لپاره چې خپل مقدمه چې دغه لړاوي دی اوس دا خبره کوي چې قادیانیان مسلمانان دي قادیانیان ولې مسلمانان دي دا په صحو حدیثونه د دې پر کفر باندې برابر دي چې دی محمد رسول الله خاتم النبیین چې دی هغه نه مني بس دا څونه اوس دلته دا سړی چې کوم وایي قادیانیان مسلمانان دي بالکل څوک چې کافر دي هغه خپل کافر دي نو دلته خو الله او د رسول کلام چې کوم دی د الله او د رسول د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام احادیث د الله کلام په هغه سره دا سړی چې هغه کافر دي اوس ګوره دا جاوید غامیدی دی دا یو ډېر پلاسپر یې بولي هر شی چې بولي مذهبي سکالر یې بولي دا وایي د خپل کتاب دی میزان په هغه کې دی وایي چې عیسی علیه السلام چې دی هغه وفات شوی دی اسمانو ته نه دی پورته شوی الله کې ډېر دا خو ښکاره خبره ده په قرآن کې الله فرمایي د الله رسول فرمایي چې الله رب العزت فرمایي عیسی علیه السلام اسمانو ته پورته کړی دی بیا ښکاره مثال د معراج دی چې پیغمبر علیه السلام لاړ صحیح سلو او بیا په دې کې لوی خبره د الله رسول فرمایي د قیامت لوی علامه ده چې دا عیسی علیه السلام راځي مهدی اخر زمان راځي نو څنګه عیسی علیه السلام وفات شوی دی څنګه خبره ده او جاوید غامیدی په ظاهر خلک څونه غټ سړی بولیو دلته سړی هغه زه خالی په ملایانو کې جاوید غامیدی اورم ولزه په ملایانو کې خالی جاوید غامیدی اورم جاوید غامیدی خدا خبره ده څه چم کوي
جاوید غمیدی بیا بل بیان پر کومه یعنی دلته دا خلک دا خبر ډیر معمولی بلی چې یار قادیانیان ولې کافران دي دا مسلمانان دي لکه ته چې مسلمان نه دیم دغه مسلمان دي وقادیانی ته مسلمان ویل سره کافر کیږي به خبر ګوره و يهودي ته سره مسلمان وایي حالانکه يهوديان وایي داس يهود ستا هغه عزير عليه السلام ته الله زوی دي و مشرکان ته سره مسلمان ویلی سي چې وای فرشتي ته الله لونی دي سره مسلمان ویلی سي نو خو نسي ویلی دي ته معنا سو چې د کوم عقیده د زما ما عقیده نو هغه د قران او د حدیث خلاف عقیده به ته څه چم کوي په ظاهر کې نه خبره سو لیکن په باطن کې څونه لوی تاوان دي څونه لوی نقصان دي څونه لوی خبره ده او څونه بده خبره ده نو دا سړی ویلې چې دا څنګه چې دا موږ مسلمانان یو دا دیوبندیان بل مسلمانان دي دا قادیانیان مسلمانان دي او په دې خبره سره کافر کیږي دی وس قادیانیان د کفر راباس اسلام خپل ځان د اسلام کفر ته وېستي دی بیا دونه غمخور و د چا د قادیانیانو لا تحقرن من المعروف شيئا ما درته ویل ته بکشنی نه کته کم نظر نه ګوري او نه به دا فکر کوي د الله رسول فرمایي چې بس دا خو نه معمولی خبره ده پروا نه لري ما وکړه دا معمولی خبره ده الله رسول فرمایي تا و جهنم ته دومره نږدې کوي د مځکې د اسمان په مابین کې څو فاصله ده ته د جهنم دومره لري لکه د مځکې اسمان لیکن تا د الله رسول فرمایي دا جهنم ته بالکل و دروازې ته تا دري تا ورسي او د الله رسول فرمایي کله کله سړي خبره وکړي چې ما عام خبره وکړه هغه خبره د جهنم سبب وګرځي هغه خبره د جهنم ته ورسي صحیح سلو نو قادیانیان چې د دې په کوپر کې یو ذره شک نشته او بیا موږ پر غټو پوسټو باندې نو حکومت خاصي برای نام حکومت دی پر دا لوړو پوسټو باندې ټول قادیانیان ټول بیا څوک ځاګ نشي ورته کولای بیا دې زورور دي بیا دې دو د يهودو نصاراو سره ډېر زورور فندینګ چې دی هغه کیږي زموږ خلک تعلیم نه کوي د تعلیم سبب وړیا وای تعلیم څه کوم ته تعلیم وکړه یار منم چې تعلیم ته وس پرکشنی منصب باندې را لستا په شل زره تنخواه ده دا د دې خپل کاروبار وکړي پالیش ګوټو پالیش دی هغه یعنی چې تعلیم وکړي پر لوحي سطح باندې تعلیم وکړي بیا به تغذیه ته ورسېږي ته د اسلام چې کې ته د اسلام خیر خواهی چې دا کوي ولیکن زموږ سنیان په یو حواله ډېر کمزوري دي هغه دا کمزوري دي چې د غټ منصب ته ورسېږي د لوړ مطلب پوسټ باندې رالی پر غټ لیول باندې دی مطلب ورسېدی کرسي ته ورسېدی بیا دې دا نه وایي زه سنیم یا وایي څه پر کېږي شیگان چې په خپل شیعت کې څومره مضبوطه دي دا سنیان 15 کسان علما او بزرګانو دیندار مجاهدین به جمعه باسو دا بیا 0% د عمر شاته دي شیگان چې هر څو لوی افسر دي هر څو لوی پوسټ باندې هر څو لوی فوجي هر څو لوی جج د خپل شیعت ظاهري د شیعه ښکارا کوي لیکن سنیان نه ښکارا کوي او یار پر کې نسته بس نو څه پر کې دي ټول د الله بندگان ولې د کرسي ته تاوان دي د پر خپل کرسي باندې بیریږي د دوه کرسي ته نقصان دی دا ډېر عجب خبره دی پر دې خبره باندې غور وکړئ تاسو پر لوی لوی پوسټو باندې نو ګورئ چې سړی وځي سنیم زه ډېر په خبرو باندې کوم الحمدلله چې ریټایر سي بیا نو دوی تسبیح دي نو 15 وخت جمعه دی مولوی صاحب لا نه دی راغلی دی په دروازه کې ولاړ دی بس د جهان پالتو جن جوړ شو بس وځي بزرګ چې ودته د اسلام ضرورت بولو چې ودته د مسلمانانو ضرورت هغه کې دولت د هیڅ کس نه انا چې دلته مرګ د څور نږدې سولو تسبیح څه وایي ذکر څه وایي شایسته کمنټونه څه وایي هغه د پوسټونه څه وایي تلاوت کوي او بیا ګرد ورځ د مولوی صاحب په اجرا کې نه است سې سو اته چې افسر ته سلام ول نه چو سې سو ته په کال مسجد ول نه راتللی وځ بیا وځ ریټایرز په کال د مسجد ته وځنه خلک ته باسي سې سو نو شیگان چې د خپل شیعت باندې فخر کوي سنیان چې کله د کاروبار د ژوند د منصب د کرسي تاوان رسیږي بس ټیک د سید پروا نه لري د اظهار د دینه کې سنیان او څونه غټه توانی خبره ده نو د قادیانیان دا پټ دونه پرای لیول باندې کار کوي موږ تباہ او برباد کو هغه عبد الله واحد قریشي چې دی هغه مفتي هغه اوس په جاز کې د اطلاع اعظم په پیایي کې هغه ډوډۍ موډي شي مې ورته باقي شیزان کمپنی هغه کېچپ چې کم دی دا ورته دی دا کېچپ چې دی د شیزان کمپنی دی شیزان د قادیانیانو کمپنی ده صحیح سو دا قادیانیان دغه شان خرڅي بیا راولاړي په دې کې مطلب الله رب العزت کومه ته ویلي ته په 100 روپۍ کې څو زکات ورکړي په 1 لک روپۍ کې څو ورکړي 2.5 زره قادیانیان په 1 لک روپۍ کې 1000 روپۍ ورکړي د خپل قادیانیت لپاره پر موږ فرض زکات په 1 لک کې 2.5 زره روپۍ دي څو ورکړي دی 10 پیسې چې دی غزور کوم دا د خپل دین د خپل اسلام چې دی بولی نعوذ بالله صحیح سلو نو هغه سړی ویلی ول دا قادیانیان هم دغه مسلمانان لکه دیوبندیان چې مسلمانان دي صحیح سو دیوبندیان خو د الله رسول خاتم النبیین دي قادیانیان وایي چې نه دي خاتم النبیین نو وسته څه چم کوي تا خو دي مسلمانان کول خپل ځای د اسلام وایست ولو ان تلقى اخاك بوجه طليق د الله رسول فرمایي ته وکښنی نیکی ته په کم نظر ما ګوره قسم د چا سره ملاوي چې په پراخ تندي ملاوس په پراخ تندي ته وګور مفتي سره ولاړ شو نو چې ولاړ شو یو بل ته وخاندې شي په خیر د خندا نه د خندا په پراخ تندي د الله رسول فرمایي د نیکی
دا صدقه دا نیکی ده او په دې نیکی په کوم نظر نه ګوري دغه نیکی مو ته څه کوي دغه نیکی به الله په دربار کې قبول شي او مو ته بیا پر هغه باندې نجات شي دی اوس ما درته ویل موږ ګناهګار پر هر قدم له موږ ګناوي کیږي صحیح سلو علامه اقبال ویل رحمه الله ویل چې موږ ګناهګار ضرور یو یا الله غدار نه یو غداران نه یو ګناهګار یې درشتي او ګناه خو غدار نه یو چې د محمد رسول الله عزت او ناموس چې دغه مش خرڅ کو د محمد رسول الله ختم نبوت چې دغه مش شاته وګرځو د الله رب العزت د کلام حقانیت مش شاته وګرځو د الله وحدانیت شاته وګرځو یا الله دا نه صحیح سو ګناهګار یو نو ما درته ویل چې هغه سړی واغه خیرنی جامې چې ولې هغه پر دا ټپان باندې ګرځي شي می ټولې یو نو بیا کالی ډیر خیرنی په میاسو دی او بوته رسیدلې نه نږدې سوي نه دا هغه کپڑے په ظاهر خیرنی دي زموږ باطن د الله په دربار کې دا رقم خراب دي نو هغه کپڑے چې دی راولاړ سو غسل وکي ولم بیج صفا کپڑے مو پر صفا پرینځي صفا کیږي او په چی صفا کیږي په وبو صفا کیږي په شیمپو صفا کیږي په صابون صفا کیږي ما او تابع په چی صفا کیږي د خپل باطن د الله او د رسول په خبرو باندې صفا کول شو درواغ ویل د مابین ځای وباسه بهتان ویل د مابین ځای وباسه بد نظری کول د مابین ځای وباسه غیبت کول دا ټول خبره د مابین ځای وباسه ما ته دا رقم صفا کیږي الله رسول فرمای ولو ان تلقى اخاك بوجه طليق کڅم ته چاته په پراخ تندې باندې مطلب ملاو شي ورسره د هم ستاسو پر صدقه ده دا ته په کوم نظر باندې اوس نو بیا ته واورېدل چې او بیا خو نو روغبړونه شروع شو ما په دې خبره درو سر نه خلاصيږي د جمعې په ورځ یو خو د بار څخه لګ راغلی د بار څوک راغلی نو کده امام سره روغبړو کې ټیک ده کني دا نه چې د جمعې په ورځ جمعې منځ بعد امام سره روغبړ کول دا ثواب دی یا د جمعه ته بعد امام سره روغبړ کول دا ثواب نه دی دا ثواب سره تعلق دی پنجاب خلک نه دا د منځ بعد د امام سره روغبړ کوي امام سره روغبړ کوي دا ثواب نه دی هیڅ شی نه دی او کته ثواب بولې بیا الټا ګناه ولا نو دغه مسافر کله راغلی د امام سره روغبړ وکي سید دغه چې د لې ګرځي را ګرځي د منځ مخ کې ناس نو روغبړ نه پښتنو منځ بعد بیا د ورځ په لای کوړ روغبړ نه کوي ما دې سره نه لګیږي قطعا من ورسره لګیږي او سړی راغلی ویل مولوی صاحب زه د ډیر لیر ځای راغلی د کوم ځای راغلی او مشرکی پای پاسو کې کم ځای شو ما لیر مش کندار ته وای سید دستغه لیر نه دی لیر ځای راغلی نو روغبړونه چې کوي مسافری په ډیر وخت لیدل نه روغبړ وي سید ټیک مسافر سړی او کچیر مطلب د سار ما شام ناستي ولاړیږي بیا نو ولای د لاسونه ملاوي د څه معنی دا و چی دی د خلک په دې خبرو سره نه خلاصي زما دونه ډیر مقتدیان دي یعنی د لې د جمعې پر ورځ په لای کولاړ روغبړ نه کوي نو ته چې پر روغبړ کې مو تاسو کې په منځ کې نه سره ویل دا په اسلام کې نشته دا ما بین ځو بس سیدا نو د الله رسول فرمای ولو ان تلقى اخاك بوجه طليق رواه مسلم قسم ته دې چا سره په خندا ملاو شي دا خندا ملاوي دم ډیر غټ ثواب دی نیکی ده صدقه ده بس په خندا ملاو شي السلام علیکم جوړه په خیر الحمدلله دا به څه معنا ده یو تندای مچ کوي بل عجب کیسه ده پښتون دا اوس راتلم نو یو غټه گاډي راته ودرې او مولوی صاحب راځه ورته ودرې سړی څنګه په خیر ډېر لوی ارمان و چې تا وې نو شنو ارمان پرس کړه پاته دی یار ولا بس مولوی صاحب ستاسو نمبر براکی یار موږ نمبر ولا په کال پورته ته نمبر څه معنی نمبر دا زما د نیم منټ ملاقات بیا نمبر وای صحیح سو بیا وای مولوی صاحب چې مولوی صاحب ډېر تکبر کوي استغفر الله مولوی صاحب ډېر تکبر کوي یار تکبر ما در شو ولې دی وتا ته زتا ته تکبر مکو تا جنت تر خپل دوه ځخ لرزم د بي وقفه دې وسیل دلې دي خو ما ته وښته تکبر مکو تا ته تکبر چا د وشو او کته د عاجزي پولیس پر لاري څوک مولوی صاحب نمبر راکاږي چې ولې کړای نمبر دا عاجزي ده دا عاجزي ته شروع کړم تاسو نو الله رسول فرمای ولو ان تلقى اخاك بوجه طليق الله رسول فرمای تاسو کده چا سره په خندا ملاو شي دا صدقه ده ثواب دی نیکی ده اجر دی لا نو دا خندا ثواب لري یا خندا ثواب نه لري د مسلمان زړه خوشاله کېده ثواب لري دا ستا په پراخ تندې دی خوشاله کیږي د زړه خوشاله کیږي په بد هغه تریو تندې چې نیولې په دې پریشان کیږي صحیح سلو نو لہذا د الله رسول فرمایي چې ته د خوشاله کې په چی خوشاله کې په خندا یا خوشاله کې دستا خندا د زړه خوشالي ده نو د زړه خوشالي چې دا ډېر لوی اجر دی او ډېر لوی ثواب دی سبحان الله الله دې مشترک نصیب الله دې مش سړی کې درس سړی نه دي سړی انسانيت خبري خلا ورسته خبري وعن الحسن رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من صدقة أن تسلم على الناس وأنت طريق الوجه وابن بالدنيا فرمای پیغمبر اسلام مبارک دام صدقه ده چاته سلام ورواچي السلام علیکم ورحمت الله اوس سلام په خپل عبادت دی سلام د الله نوم دی الله نوم السلام علیکم یعنی سلام دا معنا ده چې زما د خواته جوړ روغ سالم وسیر سلامت وسیر زتا تاوان نقصان نه درسوم سلام دا معنا ده السلام علیکم ورته دي سلامتی صحیح شو نو وس چې تا دا خبره وده توکړه چې السلام علیکم دا ستا سلام علیده عبادت سو سنت طریقه سواله سنت دی الله د رسول الله رسول فرمایي د جنتی علامه ده چې سلامونه ډیر وایي السلام علیکم السلام علیکم
جنت کې به جنتیان السلام علیکم ډیر سره وایي. په دنیا کې چې کوم سړی سلامونه ډیر وایي دا هم د جنتي سړي علامه ده. نو سلام په خپل عبادت دی، ثواب دی، سنت دی، خو چې بیا تور سره خاندې په خندا هغه بحشه خندا نه، عامه خندا د الله رسول سره کوم خندل ته د زړه خوشاله کې کله کله دا غوړه نه ده آیفون مې پنځور سره دا پلاس چې راخسي غټ موټر دلته ودرې دا بل سړی راغلی دغه ماته تی تکبر کوي او سړی راغلی ډېر خورا غټ سړی خورا غټ ټیکسا غټ ټیکسا نه چلیږي غټ ټیکسا اځما مې ناره د ګوډو غټه خاص څه نه دی ډېر په نخرو راغلی کاروم ددو او ضرورت هم ددو زما یو ځار نو ډېر په نخرو راغلی چې راغلی او سړی دا خو بیخي ډېر لوړ نه دی ناست نو بیا خیر مسله وي هغه مسله واورېدل سوه وشوله و د ډېر ځان ته د ورته ملاجي صاحب خطا وزمه دلته د خورا غټه کیسه وه د خورا غټه کمپنۍ د کمپنۍ مې ورواخیستې ولته دا دنده نه چلېږي ته چې کومې خبرې کوې تا چې ډېر غټ موټر دی خورا باډي ګاټان دي کیسه دلته ما دا دنده نه چلېږي په خدای قسم کوم بله کوم ورته وایي ته څه شته نو موټر دې خپل دی سلامي زه درته کوم روپۍ دې خپلې دي الله دې نور هم درکړي پر هغه زموږ اعتراض نه دی الله دې نور هم درکړي پیسې دې خپلې دي سلامي زه درته کوم وروره ښه ژوند ښه کاروبار ستا دی سلامي زه درته کوم نو ولې نو زه ولې سلامي درته وکړم صحیح سلو هغه خبرې ته نه چلېږي دا دنده به د مابین زه باسي بیا څه وایي مولوي صاحب ډېر تکبر کوي او ته نه یې په خبره عبدالله ابن عمر فرمایي د متکبره سړي سره تکبر کول دا ثواب دی چې سړی تکبر کوي تم تکبر دی نه دا ډېر خیال چې په یو لاس باندې لاس ملاو کړي په یو لاس پرون څخه ټان خلک راغلو ښه خلک چې راغلو څه سرونه په هوا نیولي چې راغلو بس ما خیر ستړي مه څنګه یې ښایست په خیر چې کښېنستل اخر بیا مجلس وسو ډېر مجلس وس بیا لږ سمېدل بیا سم راغله بیا مولا دروازه ورته خلاصه کړه صحیح سلو تکبر کوي عبدالله ابن عمر فرمایي ورسره ویې کړه ځکه دا د دماغ لږ راشوکه دماغ لږ راشوکه نو ته چې د سره دغه رقم ګرځې دی بل ځای هم دغه تکبر کوي تکبر نه چلیږي که ما کوي زه به جهنم لرځم که تا کوي ته به جهنم لرځې مګر دا به نو نه کوي چې مولوي صاحب ډېر تکبر کوي ولې ما نمبر جنو ورته نمبر یې نه کوي نو ان تسلم علی الناس الله رسول فرمایي ته چاته سلام وایي السلام علیکم دا خو یو ثواب دی عبادت دی جنتي علامه ده بل په انت طلیق الوجه دا په پراخ تندي ملاوېدل دا ثواب دی نو زموږ خلک نه چې ما درته ویلي بل اوس یو راغلی قرآن تندی تریو نیولی دی ډېر بیخي ډېر لکه موږ چې غلامان که ستا کور له درلم تندی دغه رقم ونسم او که زما کور له رالم تندی څه سم نسم که زه ستا کور له درلم تندی به سم نسم صحیح سلو دواړه بیا به مشکل نه وي انو ملایان خو بیا دغه فکر دی چې والله یاره ګوتې چانده راکړي ګوتې څه روپۍ ځینې واخلو دا اوس مسجد ته مې اراده ده مسجد نړوم انشاءالله که خدای کول د ټولو د بیخه باسو د کارخانې والا راته ویل څه مځکه در کوم مسجد کوچنی دی ډېر 1500 کسان ځایږي بیا به انشاءالله 2,500 کسان ځایږي وار مې خطا دی بیا چار چاته وایي چې زه مسجد جوړوم دی تا دا پیسې دا رقم درکوي لکه ستا بچیان ته چې درکوي نه ستا بچیان ته داسې ډېر زور غواړي نو ملایم خانان په دې وجه وایي حاجي صاحب راغلی د ګوندې یو پنځرۍ کښېږدي هغه چې دی وځي پنځرۍ ګز په یاد لاړې بس مولوي صاحب بیا په ښه شمسي دا اوله سره د پنځرۍ سوچ مور ته کوه بس که ولاړې هېڅ تاوان دې نه دی کړی او تا پنځرۍ سوچ نه و کړی د 5,000 درکې دا ډېر ښه خوند کوي او که تا سوچ کړی د نه کېدر دا ډېر زور غواړي نو ما الحمدلله سوچ نه دی کړی صحیح ده نو فرمایي وایي ان تسلم من الصدقه ان تسلم على الناس وانت طليق الوجه چا سلام وایي السلام علیکم په خندا پراخ تندي په ښه انداز او سبق مې ډېر څه چم په وکړ بیخي ډېر پاته دی خیر عزیزانو الله دې اول ماته هدایت وکړي ځکه دعوه ډېره لویه لرم ګر جهان ته ګایږم بیا پسې دې الله رب العزت وته ته هدایت وکړي الله دې د شرمندګۍ وساتي الله دې د بدمرغۍ وساتي الله دې د بدقسمتۍ وساتي الله دې د بېایمانۍ وساتي داسې سیکنډ دی الله پر موږ نه راولي چې موږ د ایمان اوسو موږ د اسلام خلاص نعوذ بالله الله دې ویل او دې خپل منظور وګرځي الله دې خپل احکامات د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک طریقې را نصیب کړي پر دغه تور دی الله موږ ته مرګ راکړي موږ غریبان عزیزان ټول عالمي انسانیت پر دغه تور چې وایي لا اله الا الله